السلام علیکم ملګرو څنګه دې زم تاسو رول لطیف خان یوسف زئی او دې وخت مونږه یو د یخنه په موسم کې شاندار موسم دی او په دې کې مونږ رالو د جلالا د خوړ لاندې ناس خوړ سره ناس یو تاسو وینې مونږ سره عثمان ګل صاحب ډایرکټر پی کے وائنز هم موجود دی او شهاب صاحب دی اسد علی صاحب دی جی باجان ټیکنالوژي دا دوی بزنس نیم دی خزی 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 او دا شاته وګورې دی یو درېدل مونږ پر صدر شیرزاده صاحب او دا اسد علی دا اړه چې دی ډېر زبردست نن پروګرام او دعوت او ډېر ښکلی او بریانی پکڑے وا بالکل د کراچی په شان سره مو پکې چم اوس کلان چم ور سره د ترماسونه کم دي چې دا وردو خو یاسه نه چې دا ترماس پروت دی او آلو کې چې دې شاته هغه دي کم دي دې کو کارن شو کم خرو خاري او مزیدار چې دې کنه یو خو کوالټي داسې و چې بالکل د کراچی په شان ته خوبصورت حمات ته هم موجود بهترین حمات ته چې دا دراغه پیاله ویندې په خور کې ہر زی کی چلوشی نو ایک چھوٹا ہوتا ہے چتا سے چرتا ٹور دا زی او پکنک کوے کنا یا وزٹ لدے نو چند چھوٹے ہوتے ہیں یہ وہ چھوٹوں میں سے شہاب بھی ہے حماد بھی ہے اور زریاب چھوٹا سا بچہ زریاب بیٹھا ہوا ہے وہ دیکھو جی تو شہاب تو بڑے قابل آدمی ہیں ہاں لس روپے امداد ہو کو اللہ یہ لو جہاد ہو کو اچھا پی کے وائنز اور جو اردو میں دیکھنے والے ساتھی ہیں ان کو بتا دیں کہ پی کے وائنز جو پاکستان کا ایک فیمس چینل ہے کامیڈین فنی چینل ہے جس میں جو پی کے وائنز بہت زیادہ مشہور ہے پاکستان میں اور شہرت کی بلندیوں پر پہنچتا جا رہا ہے وہ بلندیاں وہاں تک پہنچ گئی ہیں اس کی اس کے ڈائریکٹر اس کے رائٹر اور اس کے کیمرہ مین اس کے ایڈیٹر اس کے آنر اس کے پروڈیوسر عثمان گل ہمارے ساتھ موجود ہیں عثمان گل صاحب سے پوچھیں گے کہ عثمان گل صاحب یہ سوری عثمان گل سے وہی جب پختو کی شہ جی صدر سے منس کی صدر سے بگا گرے سنگ صدر سے دمگا دمز دوران لیڈر دے رحمان کاٹن مل چے دے داغے خدای خبر چے دیر شکالا گسم را صدر پاتے شوی دے اور نیک یو صدر غوین دا شات هم ناشته کنه جو خو چې کم دین لکه یو صدر دادی کنه دلی شنگر ماشی بیا نا زمونگا چکا مشاران نا زمونگا را ختم عثمان گل صاحب تاسو ټولو نمخ کې خوچې دی وی ورسته چې دی سویل غواړې تاسو نو پښتنې بیا کو تاسو وی ورسته ټولو سلام یار جی زه خبر ټولو نه اول چې کم دی خپل وی ورسته سلام وکم السلام علیکم او بڑا بزدا خبر او کما چلے انٹرنیٹ استعمال ڈر کم کرے صرف پی کے ٹی وی گور نور سم ہو گئے دای ډیر خوله خبر او ډیر خوله پیغام نن مرګرو پر دو ورځې وریا د په مردان کې او نن نور ډیر دې مونږ رالو خو نور سوزول کیا د مرګرو ما خو چشمه ولګولې او د مرګرو د سترګې چې دې بریښيږي مونږ نن د موقع نه فائدو چتو عثمان ګل صاحب نه ډیر خوله خوله پښتنې بم کو او زما خل د عثمان ګل صاحب دا با چینج کو اوس با پختنه تینو کو جی دا بدلتا ادرو بیا بچ دی کنه